بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين صدق الله العظيم عزت مندونن زمنگ استاد سدا ویڈیو ډیر اهم او قیمتي ویڈیو دا په دې ویڈیو کې بنن ان شاء الله مونږ تاسو د غسل صحیح او سنت طریقه زده کو په غسل کې ګوره بنیادی صرف او صرف یو فرض ده هغه فرض دا ده چې مونږ تاسو په ټول بدن باندې اوبه واړو او تر کومه پورې چې زمونږ استاد وس رسی چې مونږ تاسو خپل بدن لون کو چې د یو وخته برابر ځای زمونږ استاد نه وچ پاتې نشو نو زمونږ استاد غسل وشو او فقهاء کرام فرمایي چې په غسل کې درې فرایز دي دا زمونږ استاد د اسانتیا لپاره کړی دي لومبنه پړه کخله باندې غرغره کول دویم په پوزه کې اوبا چول او دریم په پوره بدن باندې اوباړول چې یو وخته ځای قدر وچ پاتې نشي عزتمند بیا د غسل دوه قسم دي یو انسان نارمل غسل کوي د ګرمۍ د لری کېدو لپاره غسل کوي اسی د صفایي لپاره غسل کوي نو د دې غسل طریقه خو ډیره اسانه ده چې کله واشروم ته دند شي او د واشروم دعا وای اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث بیا به چاردامو کی او بیا بچی دینو غسل او کی په خې او غباندی به او بواړی درې ځله بیا په غسی باندې او بیا په سر باندې دا غسل به وشي خو کدا غسل د جنابت نه وی اوس یو نوجوان ته احتلام شو او دې غسل کوي نو دې بسنګ غسل کوي د دې طریقه لګ مختلفه ده چې کله واشروم ته دند شي دو واشروم دعا وای اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث بیا به دې واشروم کې لاسونه وینځي بیا کده د بدن باندې س نجاست س پلیتی لګیدلی وی اغه نجاست په دیلریږي بیا د اغینه پس دی به استنجاو کی او بیا بخپل لاسونه وینځي پوره چاردام بو کی سنگ چمنګ او تاسو عموما د منځ د پاره چاردام کوو دا اغینه پس په زما عزت مندو دی به په خې او غ باندې دی به درې ځله او بو اچي بیا په غس او غ باندې درې ځله او بو اچي او بیا به په سر باندې او بو اچي چې ټول بدن دی لونچی او د د په بدن کې یو وخته ځای قدرې پچ پاتې نشي نو دا غسل به زمونږ استادو زما عزتمند وشي او الله تبارک وتعالى د يحب التوابين ويحب المتطهرين الله تبارک وتعالى پاک خلق وخی چې مونږ استادو ځان پاک ساتو پاک صاف ګرځو او چې چر تر باندې غسل واجب شي چې زر تر زر مونږ استادو غسل کو او پاکی حاصلو نو الله تبارک وتعالى با زمونږ استادونه خوشاله وي رضا به وي جزاكم الله خيرا